وتعالى على خير خلقه محمد. کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د معیاري تولید نړیوال بازار ته لاسرسي په نوم کابل کې د کرنیزو توکو نندارتون پرانیسته وکړه. د نندارتون پرانیست غونډه کې د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزیر وایي د تیرو کلونو پرتله کرنیز محصولات ډیر شوي او 15% سلنه یې د افغانستان تر مصرف زیات دي چې په وینا یې بهرنیو هیوادونو کې د ورته بازار موندنه وشي. امسال الحمدلله همه محصولات ما پریمان بود، با حد کافی زیاد بود. شاید از روی تخمین که حساب بکنیم امی 100% محصولات ما یگان 25-30%شان که پایه کننده افغانستان باشد. 60-65%ش اضافه هست از ملت مردم افغانستان. کله یوې خوا کورني محصولات زیاتیږي، خو له بلې لوري بیا د تازه میوو د رسیدو پر مهال د پاکستان لخوا لارو تړل بله هغه ستونزه ده چې له تیرو 2 لسیزو یې دوام کړی. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال پر ګاونډیو هیوادونو غږ وکړ چې د افغانستان صادراتو په وړاندې د خنډونه نه جوړوي. موږ د سیمې له هیوادونو خصوصا له ګاونډیو هیوادونو څخه غواړو چې د افغان سوداګرو پر وړاندې خنډونه ایجاد نه کړي، لارې بندې نه کړي او اجازه ورکړي چې د افغانستان کرنیز محصولات او تولیدات نړیوالو بازارونو ته ورسیږي. بلخوا بیا د اسلامي امارت اقتصادي مرستیال وایي هیواد کې د غیر رسمي اقتصاد فعالیتونو مخنیوی شوی. اقتصادي مرستیال زیاتوي نړیوال بازار د افغانستان کرنیزو محصولاتو ته اړتیا لري او ټینګار کوي چې د دغو محصولاتو معیاري کولو ته د ځانګړې پاملرنه وشي. په نړیوالو بازارونو کې هم زموږ د محصولاتو لپاره پراخه تقاضا شتون لري، خو دا چاره هغه وخت ډیره ښه مساعده کیږي چې د مالدارۍ او کرنیزو محصولاتو کیفیت، بسته‌بندي، پروسس او جنجري ارزښتونه پیاوړتیا ته توجه لا زیاته کړو. د صنعت او سوداګرۍ وزیر وایي د منځنۍ اسیا هیوادونو کې د افغانستان کورنیو محصولاتو پلور کې 120% زیاتوالی راغلی. د نوموړي په خبره ازبکستان ته د افغاني محصولاتو پر صادراتو تعرفه معاف شوي او له یو شمېر نورو هیوادونو سره هم په دې اړه خبرې روانې دي چې له ډلې یې چین تازه ویلي راتلونکي 2015 کال کې به د افغانستان سوداګریز توکي له مالیې پرته بیجینګ ته صادر شي. از اموال زراعتی افغانستان و اموال صنعتی و زراعتی کشور ازبکستان ما تعرفه ها را صفر کردیم. امروز بعضی کشورهای دیگه که با ما نزدیک هستند ما می‌خواهیم که تعرفه ها را صفر بسازیم تا محصولات افغانستان در بازارهای منطقه و در بازارهای جهان به آسانی برسد. د کرنیزو او نورو کورنیو محصولاتو دغه 4 ورځنی نندارتون 233 غرفې لري او 50 یې د ښځینه و لاسي صنایعو ته ځانګړې شوي چې پکې د کرنیزو او مالداري توکو ترڅنګ لاسي صنایع، تخنیکي توکي او یو شمېر نور کورني تولیدات نندارې ته ایښودل شوي دي.